أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. लेट पे गिरेगी इधर लोग ब्लाइंड मशीन को लेट नहीं रह सकता हूँ سورہ نحل شروع باغی کی آیت مبارکہ 108 نمبر آیتو اللہ جل شانہ فرمائی مخ کی دغه تذکرہ ذکر کیدا آیا چې دا خلق کفر او ایمان تولی اوړي عیسایت او یهودیت ولی قبلی ارتداد بدو باندې ولی راځي یو وجه داوه چې دا خلق دنیا غوره کوي په مقابله د آخرت کې د دنیا مال او دولت سامان دا غوره کوي په مقابله د آخرت کې ځکه دا خلق د ارتداد او د دې شکار کیږي نو په دې وجه الله پاک دوباره توفیق نور کې دغه قوم کافرانو ته کفر کوونکو ته ځکه چې الله جل شانه په دنیا کې دا کم معشومان بچی پیدا کیږي دا ټول په فطرت د دین اسلام پیدا کیږي چې کله هغه بلوغت ته ورسي د پلار نقش قدم باندې روان شي څوک یهودیت څوک عیسایت څوک نصرانیت څوک یو مذهب اختیار کوي څوک بل مذهب اختیاروي د دې وجنا الله بیا دوباره دغه قوم ته توفیق نه ورکوي زګه چې دوی خو الله جل شانه پیدا کړی دي لږ معمولی تیز ګرځي نو دغه وجنا الله جل شانه دغه یو وجه ذکر کړه دیمه وجه ذکر کړه اولئک الذین طبع الله علی قلوبهم دا هغه خلق دی چې مهر والد الله په زونو د دوی په غوګونو زګه د درې اسباب دا د علم دي دا د فهم د علم د باره دي نو چې کله انسان دنیا غوره کوي او نو بیا دوی د ارتداد د دې شکار کیږي او بیا دلته د درې اسباب د علم زړه شو حدیث کې راځي چې د انسان په جسم کې یو ټوکړه ده که چېرته دا انسان کې دغه ټوکړه خراب شو د ټول هر څه خراب شول نو په هغې کې اشاره کړې د زړه ته اوس د زړه دماغ ګډوډۍ چندا شي هغې له شاټ ډاور کې خو که چېرته زړه خراب شو نو دا ټول هر څه شي دا خراب شي او حدیث کې راځي چې کله د انسان په دې زړه باندې ټاکې ولګي د ګناهونو شروع کې بس ورو دا غټېږي خو چې کله دی توبه وباسي الله دغه ټاکې د توروالي په ځای سپین کي او صحیح کي او د نیکۍ توفیق ورته ورکوي نو اولئک هم الغافلون دا کسان دوی بے پروا دي بے خبر دي
الن کې د آخرت مقابله کې دنیا غستل دا دنیا لګ ژوند دی ختمیدونکی دی په دنیا کې په انسان تاوان راشي تکلیف راشي مصیبت راشي دغه تکلیف مصیبت یو وخت پورې دا ختم شي او کله کله هغه د داغه دچن د مال مصیبت راغله هغه ورته میلاو شي صحت ورته میلاو شي بلکې د آخرت تاوان دا نه ختميږي بس چې کله آخرت کې انسان لاړ او تاوانی شو دی بس دی به همیشه لپاره تاوانی دغه تاوان نه راګرځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابو نه تاسو کو وی ای زما صحابو تاسو پیژنې هغه سړی چې هغه غریب وي صحابه وی د الله رسول د دینه مراد هغه سړی دی چې هغه سره مال نوي دولت نوي دناری درهم نوي نبی علیہ السلام فرمایل دا نه دی بلکې هغه سړی دی چې کله هغه نیکی وسره وي دله د نیکی کار نه ور کوي دی به آخرت تلاړ شي آخرت کې به څوک دعوه کوي چې زمای په مال ډاکا چولا څوک به راضي یو خبره څوک بل خبره بس پد باندې به یو د پلګي الله به بس داغه مقابله کې دانه کوي دته ورګه دانه کوي دته ورګه دانه کوي دته ورګه د دې انسان چې کمنې کوي وړي هغه نیکونه وخلاص شي نیکی بنای خلق بئی الله به فرمایي چې د دې خلقو گناهونه په د باندې واچوي چې کوم نیکی ختم شوي بیا د نور انسانانو حقونه وي چې د دوی دا نیکی ختم شوي بلکې بدله نشته دا گناهونه راواخله او بدی انسان باندې واچوي نبی علیہ السلام فرمایل دغه سړی دا غریب دی چې دنیا نه نیکی وی چې خو الته نیکی کار نه ور کوي دغه انسان تاوانی دی دنیا کې غیبت هر سا داغي الته بدلدا گناهونه با سیوا کیږي نیکی به ختميږي نو دغه شانتي د دنیا زندگی په بادشاہ په محل کې تیریږي په غریب فقیر باندې بخپل جونګنه کې تیریږي نو د هر سړی زندگی په هر ځای کې داغه محل تیریږي یو بادشاہ داغه یو واقعا ذکر کړی دی یو عالم زګه د بادشاہ محل دنګ وی برابر لوی وی هغه به د شپې پاسېدو د خپل محل نه به بار دا سيزونه سي کول د محل نه بهر یو تنورو هغه کې یو فقیر ملنګ پروتو تنور دا غاړه ګرمه خو یخنی وړي زیاته لاندې ملا دا طرفي ګرم خو له پاسه ولا یخ کېدو بادشاہ یو وخت دیندار وکړه چې سحر شو د طلب کو دته وی ستاد شپه څنګه تیر شو هغه ورته وی د انسان د شپې دوه حصے دي یو حصہ زما او ستا برابر تیر شو او بل حصہ زما ستانه بهتره تیر شو بادشاہ غوسه شو وی څنګه زب محل کې ما هر څه موجود دي ته د نور بغاړم لاسه او ملنګ یو خو پوخا خلق ول د دین د بارا ملنګان ول فقیران ول د الله د لارې نن سبا غوار سړی ملنګ دی بس د 2 روپو یار دی چې چا ول ورکړي جو بس داغه نو او جو ګوري په دې مزارونو کې بټول لا غونډ شوی دغه شیزونه میزونه براکایږي زه ملنګ یم چې د مانزه ته پوښتنه کې کلمو ول نورځي منځ ول نورځي د څنګه ملنګي ته اوسه د خیر د ګوند لپاره بس چې خیر ته چې دغه ملنګي دا نه منځ بول نورځي او ځان د بغټ غړي داوی کوي په سبب ویږي نه او ځان د لولي نسبتونه کوي تل اول از دکړه او رسته دا غینه داوی کوا علم نشتا بس داوا لوی رضا چل کو مزاغ چل کو ما هیڅ د سرم نشتا تخبل منسی کا خپل او د صحیح کا خپل معاملات صحیح کا رست دا غینه بیا لوی خبرې کو نو دی بادشاہ غصه شو چې زما استاد اشپ څنګه برابر تیر شو یې عیسی یو عیسی کې خوب پتا راغله په یو عیسی کې خوب په ما راغله بس داستا خوبم کتاب محل کې کړه دی په
هر سکی دی کړه پومون کې دی کړه هغه خوب ستام تیر شو کزره تنور بغاړه او د زما دا خوب تیر شو دیمه حصہ زما ستانه غوره تیر شو بادشاہ حیران شو څنګه غوره تیر شو وی چې کله سړی و د کیږي د دې انسان د وخت د خوب په دې کې سوچونه راځي وی ته بادشاہ سړی ستا به دا سوچو چې آیا سبا زما بادشاہي څوک اخلي څوک براته څه منصوبه جوړوي په بادشاہي کې مې څوک څه کوي دا سوچونه کرل ریبل به دې کول او په هغې کې به وده شي او زما خو کرل ریبل نو بس زما سو ما دغه وخت ټول د الله په یاد کې تیر کړلی زما ټول دغه سوچ دا وخت د خوب نه مخکې ابتدایي حالت زما ټول د آخرت غم د الله یاد د الله فکر وی زما ستانه په دې غوره تیر شوی دی بس بادشاہ چې دا خبره واورېده بادشاہ خپل ټوله بادشاهي پرېښوده او راغی یو ملنګ ټیپ د ځان نه جوړ کو بس د الله عبادت شروع کو بعضې خلک داسې وي د الله یاد کول د الله په یاد کې خپل وخت تیرول نو دغه کې الله فرمای اولئک هم الخاسرون دا کسان دوی سره دا بې پروا دي لا جرم انهم فی الاخرة هم الاخسرون خامخا دوی په آخرت کې تاوان ولوي په همیشه عذاب سره بوي ثم ان ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا نو اس په دې آیت کې ترغیب ده هجرت دا او بشارت ورکړي مطلب دا ده اکثر نیکان خلقو د پاره دا بد خلق دا عذاب ګرځي د نیکانو خلقو د پاره همیشه بد خلق کله یو لاره کله بل لاره تکلیف مصیبت دا ورته جوړي لکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکه کې د مکی مشرکانو کله یو طریقه کله بل طریقه د پاره د تکلیف د عذاب چې د تنگ شي قسمه قسم تکالیف یو واقعا به کې اشاره هجرت ته ده سړی د کفر نه اسلام د پاره یا د فساد نه امن ته د بدعت نه سنت د پاره نو هجرت واقعات مخکې تفصیل ذکر کړو او صحابه لکه بلال رضی الله تعالی عنہ هجرت کړو څومره تکالیف پر رسیدل د الله په دین خو الله دین نو پرې خو دی خباب بن عرت رضی الله تعالی عنہ مبارک راضی د لوهارو وی دا سکروټی دا به ګرم کړي او باغې به واچو بس داغه په وینو او په دې باندې بل سکروټی دا مړې شوی عمر رضی الله تعالی عنہ دور د جهاد کې مصروف دی عمر رضی الله تعالی عنہ د پوسو کو وی خبابا وی ما تخپل سواقع بیان کنا هغه ورته وی د امیر المؤمنین وی ز خپل حال نشم بیانولې په جواب باندې هغه وینه سنه بیان کا هغه د خپل ملا د شاته د کمیس چوت کو وی عمر بس دا سیکا چې کله هغه دا سیکړل په هغه کې قړم به جوړ شوی عمر رضی الله تعالی عنہ وچړل وی ما د دې مخکې داسې تکالیف چرته نه ولیدلی دا څومره ظالم خلکو چې تا دې داسې تکلیف در کړو چې ستا په ملا کې ډوغلې جوړې شوي دي نو دا داسې خلکو چې هغوی هجرت کړو هغوی د الله د پاره دین هغه سره بلند کړو نو په دې کې نور واقعات چې هجرت کول د الله په لاره کې وتل وخت پوره شوی دی انشاءالله بیا به سبا تفصیل کو الله دې سي عمل توفیق راکړي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ډیر زیات تکالیف او داور رسول شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته چې یو باغ کې ابو معید چې د په مسجد نبوي کې او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په سټ مبارک باندې ولر واچو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم پس سجده باندې او فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها راغلا او هغه تکلیف او دای د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه هغه لري کو بل موقع باندې دا ابي معید او نظر بن حارث ابو لهب داول د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د تکلیف دار رسول
نو علی رضی الله تعالی عنہ هغه په وخت کې معصوم او بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راغه او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسان اخوا بل تکلیف ته ختم کو او د هغوی نه بچ کو دغه شانتی الله جل شانه سوره مومنون کې وقال رجل مؤمن من آل فرعون نو چې کله موسی علیہ السلام په باره کې فرعون وی دا موسی علیہ السلام اشتهاری دی نو داغه با مقابله کې یو کس پاسې دو نو هر وخت کې الله جل شانه چې چا مسله توحید بیان کړي د الله یوواله بیان کړي الله د هغه خلکو حمایت کړي دی دا غوي سره مدد او نصرت کړي دی لکه الله پاک په سورہ عنکبوت کې فرمایي د ازمکه دا پراخه ده چې کمزې د الله دین د سوک نپری دي دین بیانول داغین دی منکای بس لاړ بل زیتا اولتا د خپل مسله توحید هغه ذکر کا ثم ان ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا بیا یقینا ربستا غزان چې هجرت کړي رستا داغینا چې تکلیف ور رسول شوه دی من بعد ها کی درې قسم زمایر یا د هجرت تا یا جهاد تا او یا د مراد هغه تکالیف دادی من بعد ما فتنو یا دغه مان دغه مراد ده ثم جاهدوا بیا جهاد وکړو صبر او صبر وکړو نو دغل ته کې دا هجرت نه مراد دغه هجرت د حبشې ده حبشې ده برغه وخت کې هغه هجرت کړو او جهاد نه مراد علما ذکر کوي چې په مکه کې خلا جهاد پر شین او د دین مراد دا چې د جبه زګو دیار لسخینه جهاد دی نو د دین مراد هغه لسانی جهاد دی په جواب باندې دعوت د کفر شرک د بدعت تردید کول د توحید د یووالي داغه आवाज چوتول او صبر او صبر کول زګه چې هجرت کوي سړی او جهاد کې نو بدی کې به تکالیف مصائب راځي نو دیو بدغه تکالیف او مصائب باندې به صبر کوي نو ذکر واستلاغین ان ربک من بعدها یقینا رب ستا رستل دی کارونه چې هجرت وکړو جهاد وکړو د الله په لار کې تکالیف برداشت کړ باغی صبر وکړو من بعدها لغفور رحیم یقینا دا رب ستا دا رحم کوونکی او بخانه کوونکی دی نو چې کله انسان تکالیف دا برداشت کی رست دا غینا اغه د صبر هغه کول بس الله بخانه کوونکی دی یو اشرف علی تنویر رحم الله یو کتاب دی وړل رساله دا نو باغی کې ذکر کړی دي چې کله کله د بدله دنیا بدله په دنیا کې هم ملاويږي کله په قبر کې ملاوي کله په آخرت کې ملاويږي نو دلته دا غفور رحیم لفظ راوړل دي نو دا آیت اخر ته دا خبر راوړی دا بلکې مخکې د هجرت ذکر کړل جهاد دی ذکر کړل صبر ذکر کړل چې دا دومره کارونه دا وکړل جهاد دی وکړو صبر دی وکړو هجرت دی وکړو ظلم زیاته دا غین ځان بچ کو زنا د دین ځان بچ کو رست دا غین الله پاک بخانه کوونکې دی او رحم کوونکې دی یاد ویم دا چې کله ته اوسړي تکلیف در رسو ته تکلیف او غم دل درکو پکار چې ته د غزې نه هجرت وکي ته پتاي جبر کو ته د دین نه اړولې او ستا د دین ته رکاوټ جوړې دو نو په دغه وخت کې تعالی هجرت پکار چې ته هجرت وکي او ته د غزې نه لاړ شي او باغ خپل تکالیف او بدی باندې صبر وکي یوم تأتی کل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون نو بدی کې وس تخویف اخروی دی یعنی مراد تینا قیامت دلتا مراد د نفس هر یو نفس تی مراد دی کاغه نیک دی کاغه فقیر دی که مالدار دی که کافر دی که مسلمان دی که ولی دی او که پیغمبر دی بس د دې نفس نه ټول نفسونه مراد دی یا مراد د دې نفس نه علماء ذکر کړی دي جاز نفس نه مراد هغه مطلق نفس دی لکه سوره عبسه کې الله ذکر کړی دي یا د دین مراد
تفسیر کبیر والا ذکر کړی دی ابن جوزی رحمه الله ذکر کړی دی چې قیامت کې به دا فرشتي او دا انسانان انبیا ټول به د خپو په سر ناست وي او الله جل شانه ته ابراهيم عليه السلام خپل مخامخ شي او خپل لقب چې زستا دوست يم خو په هغه وخت کې به هم ابراهيم عليه السلام په خپل باندې سي هغه د نفسي आवाज ریاض صالحین کې یو اوږد حدیث ذکر کړی دی وای چې کله د قیامت ورځ شي دا ټول خلک به آدم علیه السلام له لاړ شي آدم علیه السلام هم د خپل نفس مبارک وای چې نفسي زګه هغه وای زه الله ته زګه نشم مخامخ کړي چې ما دې ونه منع کړم ما هغه خوړی دا نوح علیه السلام ته بلاړ شي هغه وای چې زما سره یو دعا ذریعہ وا خو چونګي هغه دعا د خیرو بو جما قوم د غړي وا بس زما سره ذریعہ نشته نفسي ابراهيم عليه السلام د بوویل شي ابراهيم عليه السلام بو چې ما په دنیا کې درې توریه کړې وي او د خپل نفس مبارک په आवाज کې چې نفسي د موسی عليه السلام خاله بخلک لاړ شي وای موسی عليه السلام مو چې ما یو قتل کړو بغیر د الله د حکم نه هغه هم د نفسي आवाज کوي د عیسی عليه السلام خاله بخلک لاړ شي وی هغه به هیڅ ونه خصيب په یو आवाज وږي چې نفسي بعض علما ذکر کړی دي وای زګه د خلکو نسبت د دې کړو چې د الله جل شانه سره بچی دی وی هغه و چې دا خبره ما د ډیره زیاته بد او داخ کاریدل د هغه وجنه هغه با چپ پاتې شي په اخره کې با رسول الله صلی الله علیه وسلم تراشی رسول الله صلی الله علیه وسلم با د ټول امت هغه خبره داغې نه رستوي چې امتی اے پیغمبر علیه السلام با په دنیا کې هم تکالیف مرګ دا وای چې کله دا وفات وخو هغه راغی دغه دور کې نبی علیہ السلام باندې دومره زیاته تبوا یو انسان باندې 101 تبې بلکې د نبی علیہ السلام په وجود باندې هغه د دوه انسانانو امر تبه لګیدل هغه باندې به تکلیف او د زنګدن په وخت کې وی چې څومره تکلیف راوستي شي په ما واجو او زما د امت هغه تکلیف هغه له مور کو زما باندې دا ټول تکلیف واجو خو زما امت ته تکلیف دا مور کو یا د دین مراد ویم قول له چې د دین روح او نفس دی دا روح او نفس به دیو بل سره جګړه کوي نفس به روح ته وای چې زغو انسانو مدا ټول عمل نه بدتا کړي الله دل عذاب ورکا بدن وای که روح ته به ما کې موجود نه ما خو حرکت نشو کوله الله دل عذاب ورکا عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمای یو مثال به ذکر کی یو لوند او بل شل دوی یو باغ ته تلو بلکې دا لوند باغ ته نشوتلې زګه چې بسترګو نه بیناو شل نشوتلې خپې خرابې وي نو دا شل د لوند په وجلال دوانه په باغ کې هغه سيزونه وخړل نو آیا دا عذاب دا چاته ملاويږي وې دوانو ته ملاويږي وې دغه شانتي عذاب به روح او نفس دوانو ته ملاويږي یوم تأتی کل نفس تجادل عن نفسها پداسې ورځ چې راشي هر یو نفس کوشش بکوي عذاب د تبکولو د ځان نه نو قیامت داسې ورځ ده چې التبا یوم یفر المرء من اخی و امه و ابي وې قیامت کې به مور بچي پیجنې بچي به مور پیجنې رور به خور هر څوک خو یو بل پیجنې وای چې ماته یو نیکی راکا هغه وو چې زتا د نیکی نشم درکوله زګه د قیامت ورځ ډیر سخت ورځ ده ډیر زیات د تکلیف ورځ ده هر سړی به بل د نیکی محتاج خو څوک بچا ته نیکی نشو ورکوله هر سړی وو چې ما د نیکی میلاو شي ما د نجات میلاو شي زما په مقابله کې دا ټول خلک جهنم دلاړي خو چې زه بچ شوي او باتا بچاو میلاو شوي یا دا تجادل مراد دا ده چې دا نفس دا به جګړه کوي بلکې دا اندامونه به دیو بل سره جګړه کوي چې دا ولې دا تکلیف او په موږ باندې تا دا گواہی ورکولا لکه سوره حامیم سجده کې الله پاک فرمایي چې دوی به دغه تذکره کوي او دغه خبره به ذکر کوي وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا دوی بوای سرمن
دا سرمن خپلو ته به وایي ولې د ګواهي وکړه په موږ باندې وایي به چې زه خو ګویا کړی یم هغه ذات چې هغه دا ټول څیزونه ګویا کړي دي ما ته خو الله حکم کړی بس زه هغه ګویا کړی یم نو دوی به د خپل ځان د دغه سره جګړه کوي چې تا ولې په ما باندې ګواهي ورکړه یا تجاوز نه مراد دلته عذر دی دپه کول د عذاب د ځان نه دي وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون وربکړه چې هر نفسه بدله د هغه عمل نو چې دوی کوي لا یظلمون او ظلم نشي کېدی چې هر تب انسان ته بدل دا غبد عمل نیک عمل بدل ورکول کېږي حدیث د بخاری کې دغه یو روایت ذکر شوی دی شپږ کرته امام بخاری رحم الله دغه روایت راوړی دی چې بني اسرائیلو کې خلق ول هغه درې کسان ول چې هغوی باندې ګډ رارتاو شو بغار کې بند شول هغوی خپل عمل الله ته وسیله کو الله جل شانه هغوی د بدی نجات ورکو یو پای کې هغه سړیو چې هغه به د ځان دپاره لیبر دا ګرځول چې ما دپاره کار دا وکړي یو کس هغه راغی مازدیګر شو هغه ورته زما دیاړي راکړه وی هغه ورته وی چې بس دومره دیاړي د هغه وی نه وي ما ډېر کار کړلی ما ته ډېره راکړه هغه وی زه دا ناخلم دا واله او بس روان شو نو دله دیاړي راواغسته او په دې باندې تجارت شروع کړو ګډې بيزي او ډېر مال تجارت یې وکړو څه وخت وروسته راغی سړی وی بس ای زما هغه مال راکړه خو ما ته راکړه ضرورت دی هغه وله ګډې بيزي هر څه ورکړې هغه ورته ته ما پورې ټوکې کې کوي ټوکې د پورې نه ګوما بلکې ستا کم مال چې ما د بادشاه او د دیاړي په هغې باندې دومره تجارت شوی دی او دا ستا مال له واخ او بلکې هغه ټول مال هغه ګډې بيزي هر څه هغه روانې کړي او هغه د ځان سره بوتلې نو په دې کې دوی د خپل عمل الله ته وسیله کو الله جل شانه دوی ته په دغې باندې څه ورکو نجات ورکو نو الله پاک وتوفى كل نفس پورا به وربکړه چې هر یو نفس ته بدله د هغوی د عملونو او په دوی باندې ظلم نشي کېدی الله دې موږ تاسو ته صحیح عمل توفیق اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة